تاسو نوم دې مرټه ټماټي فټ نه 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 کور کې ته کوم د مینې نوې غنا خپل نوم دې له مور پلار دی غري اے فر خپل نوم دې سوچو کا اے فر ها چری ټاټا بشر نه دې منډه ته راغلی نوم دې کانې خوخو نوم دې څه دی ها ټماټر دا خو په لیکلوم ګران دی هې ډالډا ها ډالډا دا خو دې زګړې دې بچي کړې نه ما څه دې انګلیش سکول کې پښتا چې کوک با ټینګړ چې څه ښکار یا غنه سلام خپل چې څه ښکار یا غنه خپل نوم دی وای خپل تاجي کوک با ټینګړ تاسو کې دا دې پاګو مو ته ښه دی په دې موس نوم نو لیکل دا ما څه پتا و ما څه پتا و زمانا په دې به لیکلو نو اوس کور ته ځم په پسې راول کینا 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 ولاده درړو زور مشته کینا سره زور دې کینا څه دې کار کنده دې چار چمبا ها دې دا کې ها پیپر تا بلې ولې ستاسو وګورئ نن پلي اشتکی ګوتو دې ها ټماټر ها حاضر دې ډیرالا ما خرابې کې هرګه چړای سي कोक बाटिंगण गाय मेरे कानून मुताबिक मैं क्लियर कर चलूं रहा था मेरे को पता नहीं कैसे का जो नौ चंग अच्छा बचा रुजी ना कोली हां उस्ता जी रुजी वाला कोई छुड़ी दे हो तो ना को सना के तो उल्टा का पंचे ना कर ली दिल तो खैरा मेरा तो ना हक ना तो सुख चाहता हुई चाहता ना मंग भी तपो सा हो आई पे गया कोई ना का कच्ची हुई में बिल्कुल डॉक्टर डॉक्टर तपड़ी ना चपकी ना دا ساری میتیازو دتلم ها نو با د جوار په هغه باندې می خطرې باندې صحیح کړی ها نو ما وی دا خو شپ نن پکار دی نو دا ولی په جوار په پټی کې شویل څه نه هم شه دې استاد دې دا پېته وای بابا دې وته دا څه نو کرا د جوار مو د جوار مو لکه پسره غرم شي ویلا ها ها دا د جوار دا هلو به ها اے استاد دې ما نو استاد دې ما د لور په داخله کې کنه داخله شو نا هم دا د سکول کې کنه خدغه باندې وسوجو نه سوج نه کنه په کار دا سوج نه بابا زه نه داخله کوم کنه انا اوس خاص تا مو نوم سره دې پتا دې یقین نشتا بابا داخله مې غلطت لېږي استاد کار ما مکمل پوق نه کوي دا استاد زما دا لړم بچي دا ما نه دې کار سره کوي ठीक
نن تا ته اوس پڅی کیږي ما ته وایې څه ها ها وو ګوندګه خپل اپ دې زم طلاقو آی چې تر سړی ټوپ پلار نو سړی دغه چو جوارو کې شي داجی لا پټ نه لرو اس کو چې کم ګټو دی بچی ته به پېښ وې ونی پیګم بپینا ته پیګا بل اوریجنل دی اوریجنل اوریجنل ته منظور دی ګټل مې ته ها تیرتی زی تو سوچ کا جی برابر سی ہاں بس برابر بھی کخی جی